د بغاوت سر تر پامیره رسیدلی د چا د بغاوت سر تر پامیره رسیدلی او د چا ټیټ شوی سر د ملا تر تیره رسیدلی د سارا د بغاوت جنانه ارت تڼې ګرځي سارا د بغاوت جنانا ارت تانه ګرځي تعجب نه دی په دومره رقیبانو کې ژوند کوم بسم الله الرحمن الرحیم پټو نه ناوال وځو د میش سره په سټیج باندې نوس د میش ډېر ګرون د میش ډېر قدرمان د میش ډېر غیرت سپین ژیرنګ مشار جنم مات صاحب و د میش سره په سټیج باندې نوس د سیاسي اتحاد چې څومره غو مشروع دي د مختلف مشروع پارټي نه مشروع و د علاقې چې څومره سپین ژیري روغلي دي و دا ځکه چې تاسو څومره ځوانو روغلي یستای و ټول تازه د خپل ژوند د طرف نه و د وزیرستان د خلکو د طرف نه افرین د تویای شاباش د تویای چې تاسو په دغه غور مرشه د ځکه انوستي استای و د خپل وطن د نن خبره کې استای د خپل وطن د پورا په احتجاج ور وتلی استای د خپل وطن د پورا هغه غوښتنه کې استای چې د دغه وطن ضرورت دی او بل سپیشل زو پټول لا غو سپیشل چې په دغه احتجاج دا د میش ټیمه فرید د میش ډېر قدر منه ډېر غیرت پښتانه د میش باندې وروته دی واغه تاسو سلام کو او د دوی په پیاوړتیا ته سلام کو د دوی وننګ ته سلام کو د دوی وغیرت ته سلام کو چې دوی په دا حالات شه په دا جبر شه دا دی دا دی د روایت په ځنځیري نشه باندې په دا حالات شه دوی وروته او په احتجاج ریکارډ کړو نو ملګری ډېر په تفصیل خبره مشروع نه وکړې په هر حواله سره خبره وشوې په مختلف اندازې را باندې خبره وشوې په څو خبرې دي چې هغه کوم څه ضروري ګاڼه یو خبره ده چې دا ځکه چې میش سره جامع یې یا دا ځکه چې میش سره نوستي دا میش یو کومی یو مو خبره دو یو مو کیسا دو یو مو جاد دای چه میش که ما یو پیسلا دا ملگری دا نوست مشروم کو میش دا گوند و باشا می چه پا کم طرف مرا و راوی بخ طرف میش ما خاطری می روی بلا خبره دا چه پا وزیرستان شد دا سه حالات تر تل لکه د میش په وطن چې روغلي دي زه ویایا چې دا ډېره د شرم خبره ده دا ډېره بده خبره ده چې د سکیورټي ادارې د پورا د میش د ملک د ریاست د پورا ځکه چې د دهشتګردۍ په نوم باندې خو دا ځکه یې اپرېشن وشو په جون 2014 شه د وزیرستان حال ټول ووتل د دغه پلې کې نه نه اچ د میش ټیم د وتل طریقه وا میش یې په کوم انداز بیاستي چې په لیارې د میش وړي کی وړي کی جنکې تل وژه د تندې نه مړ شو په لیارې د میش اغه خواندې باندې چې د خپل کېر نه د بهار هاونه وته راګه دلې اغه په یب یب شه تیر سات په ژړو وته د وزیرستان نه د څه شي په نوم باندې د امن په نوم باندې چې په دغه وطن شو می ژامن جوړاوي خو ملګری بیا چې نیز لوري میش وزیرستان پر یاش ایک چوک نوی پتا وزیرستان شای صرف و صرف داد ورده اون خالکو میش پینزش پش کولا پا میش بند مالی نه اونا مالی به بیزتی ترش ری پا میش بند در سخت حالات کرشل
خود دمیر ایلا داوا دمیر ایلا داوا چه میش با فاس با خپل وطن ترسی نو دمیش با وطن شو آمان می میش با دمال کتی نرسه خال که وان در جوان پرادی خو خو با بدقسمتی سر عمل گریه آقا خبر آوان اشوا میش که واپاس آسلی دازی کائی دازی کائی دمیش بزوری نرنگ شوی بی دمیش کری نرنگ شوی بی دمیش ایجره رنگ شوی بی دمیش جماعتی نشنگ در کری شوی بی خو داسه کسان نور شوی چه میش تا پتغ وطن شه اما نو غلائی وای یا دازی کائی پتغ وطن شه میش بیلی وای چه دا خبراتی اما نو پورا دو مختو تارگیٹ کلنگ کی دپ وزیرستان سے سر پر سر دیاغ یاد بدال سا سر پر سر دیاغ ایران بدال سا مختو تارگیٹ کلنگ دا سے کدا چوی چت تیری شش کو گیر ہولا کسونی و مشتر خو چت سر دا آزاد دا باد میر رغلی چ دوی وزیرستان کلیئر کا و ٹولا دنیو تا و خوشیو دا جی کی کٹینا و الوتا پیونس خان سٹیڈیم سے چ بالکل وزیرستان کلیئر دای پانا پاک چه میل روغلی د ټارګټ کیلینګ پوزیشن نیر به بدل شو خپل کیر شه دننا خپل کیټا شه دننا خپل د ستارا باندې خلک په ګله و نشته خپل چې په سر د عذاب نه مخته داس نه و خو دولا ملګری څه خبرې دي چا ډېر لوی د سوچ خبرې دي ډېر لوی د فکر خبرې دي چه پشار سارا دا زکای پدای ایک منزای شدا پل ساتی باد چاوی سارا دوی دا سارا مڑکو پلاس شل می نتا شو پاکستان فوج بر راسی دا خسا دور چه ویز دوی پولیس و تویای دو بر راسی سر چه پرشن و غوی کاس کی غنی ولائی خوب بد کسمتی سارا چه دمیج مشار دمیج دو وطن زون پتارگر کلینگ چه مرکیزی پوورته ورته بیا هیڅ پاتا نه لګي آیا دولتا دولتا میر ده دغه پښتنه حق لري کومه لري چې دا ټول غرینا غتونی ولې دي ټول چې پښتنه غته دي د فوروري 2018 نو خلا د نن ورځ پیرا په وزیرستان شه دواسا وکاسون ټارګټ شول په دواسا وکاسون شه د یو کاس کا تل نه دی نیولای شوی پدانا بلا دی شارم خبرا سشای که دی پا کلومیٹر کلومیٹر چه پوس دی آر گرو پسار میر چا پدل آر چه کس مست ورسا دی تو نو پشتنا رکو شانا خاتیو و تاو شای میش میش پا کول دواش شانا خاتیو نو یاوی زکا چه دامرا دامرا گان گانی پا گتینا رو بوسی و جب تکاوی چه میش تر زیر شیر شیر خو په تاریخ کې دا دوه میشته وشوي په دا 15 کال کې دا میشته وشوي چې دوی په کیو چې کوڅ باندې د شتګر نیولای دی صرف یکی د شتګر دا میشته وشوي چې دا د خاجره نوانڅه پوز د وزیرستان د یخ سار پرا بیا د رازمګ نه او خلا بیا د شو پرا چې په چر کوڅ کې یو د شتګر نیولای دی میږي ټول کې دا دوی مانی خو یو د شتګر دی د نن ورځې پر نه دی په چټ پوس نیولای نو آیا د دغه نه دا معنا نو خولي دا چې پوسټینا د مو د سالي لا ولا د پورا جوړ کړی دی دا چې پوسټینا د مو د تر ساره د بیزا تکول د پورا جوړ کړی دی دا سالا د ورغلی دی چې یا چې شتینا د لوز جواب وو چې شتینا د ورغلی دی چې شتینا نو کانو خو ملګری دا خبره باندې میش دغه نه کرے سوچ نه دای کړه په سنجیب کی سارا پدانا بلا بادا وره سوی چې په قبایلی علاقہ شه په وزیرستان شه په تحصیل دا تاخیل شه په مماتل په مقام باندې دا ځکای د میر خوان دی وای په جاج کارو وزی نو پدانا بلا د میر د ساړه د پرا بادا خبره د شایبی بلا د شرم خبره د شایبی ګنن غو چې دا په کیم تعداد سره دا د میر نو غلی زوی آیا چې بیا نشته شرم په چار چې د وزیرستان ډرا لوی او چې میش دا رودینا ټول دا کړی وای
سټیج سکتیف سټایل داستای چې دا یو چک شي د معنا دا وی چې مطلب ته خبرې نه ختموي نو ملګری سنو ورتیا ونه را خبره کنه به ډیر خبره مې په سهن شې ډیر خبره مې په سر شې دي ځکه چې په تاغ ملک شې مشت خامخا کارتن په وزیرستاني تا دوی د دوه مدار کې شاري ویای ک په کومي اسمبلی شې مش کی ساکي د مش مې کی را باندې شې ک په صوبایي اسمبلی شې مش دا د وطن کی ساکي د مش مې کی را باندې شې خلک پرې زره د مجلسینا کو اته څنګه شې ور پدغه وطن شه د میش خبره نه ده میش په هر څه دا ویلې دي چې توس په مارکینا باندې میش نشه ستیا دارا ولا توس د میش بولینا دي د میش پښتنه دي هغه جو بنا او نه استای توس په دښتې باندې چې ته مو مارکه ته بل مارکه ته د میش بل ملګری شای کې پدا باندې د میش بولینا نشه ختموای میش سولینا دی میش دریا ست سالاری آیا پدا خلیر وزیرستان شه در زنا چکی میں کسی کی جی دمخ تارے زی دیر مرگری تاو پاتا وی دیر تاو نوی پمو بند آمرا وشوا دا دا وزیرستان دا مرجر نباد پولیس سایفون چه ویلور دی زبانی تا ہوا تا مسرائی حال وشا چی تا محفوظ یه موچ زا محفوظ زی تا ہوا تا و میڈیا تا یه دروے ورکره چی میش پا پیرا بادرگا سرادای و بانی تا ہوا رسو چی سل پا سل دروے گیا ہوا نن بیا دا حقیقی پا دا وطن شه آیا در ریاست پنیاد میش بل شاک نوکی چه سوا دا در نتا تلا باقایده دا در شل چه سیکیوریتی که بل زی تا چه چه ره دو تا میش سیکیوریتی در کوی و که و در نتا چه دو تا میش سیکیوریتی ندر کوی موجه ماملا خود جورا دو تو دا سیکیوریتی نه دا غاز شاید از به تو به سکیوریتی نه چی موت سک ورژنی آسی به ورژنی چه نه به ورژنی آسی به نه ورژنی بد وطن شن نو ملگری زاخری خبر که ام سادولا پروژده و داره دا ده پارین نه در نه لگی آدو او ده وزیرستان تا تاریخ شه دا ده خپل نویاد یوا چون تا در نه دو او دای ده نه نورجه پره کلا منشیر لاجی کلا تسیل دولار لاجی چه دوی سر مذاکرات وکا یه دوی سر خبر وکا دا ند منشی دواز خبراتو دا ند تسیل دور دواز خبراتو دا ند ده ایسی دواز خبراتو آغا زیموار خالق تاروشی و مذاکرات تا چه چا دا حالات جو کڑی گڑی دو وطن شد کنوی ننو و باجه ده میش ملگری پارین ورکڑیه وی دویز دوی لاستو باجه دی تقریبا ایوی سفره ایچو کنو دیرو بلی ایدگه مانا دادو ایدگه مانا دادو چه تو یایه چه دا خدا تا خیلو میران شاروڈ باندائی نو دول بار سرانوستی دا خالق ویده دولی دا سنو دو ملگری چه ده میش سرا نن د لګار اسه زموار مجلس باندې نشي د میز ورشتنه و نشي منلې د دا سیاسي اتحاد مشهور د دا وطن چې دا کیس پنجيري دي دا که سره زموار خال کنه ني د میز خبره و نه ماني دا در نه و دا چې کینا میز تو سپري د باندې مرو څارو د پلاټ کوي د یو کرو شنی چې څو پر دې ورشتنه د نه منلې کدوی پدخش بنده زن دا داکاوی چی دا خودوی پدخ رو نوستی میشتا اول مسالا نشتا آرو دینو بنداوی چا دا فوج کنو یا این سوروی چی دوی تا دا احساس وشی چی دا خال سو یای دا خال سو خود نو ملگریه ز خبر نوش دیا وار پاخر اشتر یو ور بیا میش دولات آئی بیاو مجلسی اصارا کی بیاو سارا کی چی چی پر مردگی کسی یو حالا دی اصطر آئی نوی رزونا دا خبر نشی کدای نن نوز دی باس نوز سایی چی یو آورس پس پلگا شا نوز بی یو آورس پس پینون شا نوز بی یو آورس پر ازماک شا نوز بی یو آورس پر ایداک شا نوز بی یو آورس پر بلزی شا نن دولا نوز دی دولت من زایده والا چی دا غزی کتا ادخزی هم مکا مخت پیسالاک را مخت او پویر
زبان خراش د تو سوله نوسته ملګری او د میش سره د سیاسي اتحاد څومره مشروع دي او خاص کر د چیف د ټول د نړیوال تعالی شکریا ادا کوم چې په دا فور مرشه دوی نوستي احتجاج د میش سره په روډ باندې او زه خپل خبره په دا اخیرانه یو تا پاسره ختمو چې وچه کده ظلمونه قران شوا کده ظلمونه قران شوا ګران وطن جنکه باندې ګټینه.